قدرمن رولو طاهر خان زمون پختنو تا یو چیلنج ورکړی دی داغه چیلنج ما اکسپټ کو قبول میکو تاسو لومبه د د غرورناک خبر اوره داغه نه پس تاسو سره تفصیل خبرې کوم ډیر په اسانه ده ته پر اکدم ها او ډیر په شارټ باندې ته جواب درکو On record, pa camera ki da tawim. On record, jo suna pukhtana mauri, suna pukhtana. Lala, tum gawaida de khabari, zamada nahi mururum gawade. Wakil banisi pa Supreme Court ki, da wakil kharcha pa mada. Zubol da wakil paise warkom. Yau rupai, zama pa business ki, zama pa personal zindagi ki, zama bank account prote da Pakistanum o da Saudi Arab hum. Yau rupai pa cha pa ma bandi sabut kara. Zama jo suna asasi de us, zama gaadi de, zama khor de, zama restaurant de, zama business de. چچا دا پروف کر چاو یاره سړی پدې کې دا کار کړی دی والله چې تاسو اون ریکارډ ته غټ آفر دی چې چیریټی پیسې دا خپل بزنس کې لګولې چې مال لګولې دي او چا په ما ثابت کړ په عدالت کې په ویډیوز نه چې تراشه په ویډیوز کې نفرت خورې کې کنه ا دا راشه په ما ثبوت کا اون ریکارډ وته مجه خپل بزنس ول سونه چې زما ساسې دي داغه انسان په نوم به لیکم یو ورو پیسې وانه چې په ما باندې چا یو هم ثابت کړ سوسو پیرې ما ایکسپلین کړی دی زه دا 18 سالو مجه ما کاروبار شروع کړی ما بل لاهور ته تلم صاحب په پودکاسټ کې ما ویډیو جوړ دوګي دا 18 سال زما سټګ نه سړی څه خبر ده ما چې سونه کارونه کړی الحمدلله په دین یت میکړ چې د خپل خور د پاره د خپل خلکو د پلا به بود پر خالص د الله درزا پر وکړه چې خلکو ته دا ښکاری چې د الګ د چریټی کار کړي په دې کې به لازم څه داندلی کړی او په دې باندې برسونه کړی خلکو ته دا ولې نه خریم په دې مایندسټ لګایو بسم الله الرحمن الرحیم قدرمنو عزتمنو تاسو د طاهر خان دا ویډیو کته چې انتهایی د غرور انداز کې دا خبره کوي کچا پما باندې یو روپې ثابت کړه په سپریم کورټ او پاکستان کې او سات کې دا وی چې وکیل ورته هم نسم کې یو روپې را باندې ثابت کړه نظام چې سمرم اساسی دی کاغه اسلام آباد کې بنگلہ دا کاغه زما ټریول ایجنسی دی کاغه زما اوټل دی او کاغه زما اسلام آباد کې او په کلی کې سمرم اساسی دی هغه زه د هغه کس په نوم کوما نوزی دی چیلنج ته بالکل تیار ما طاهر خان زما نمبر د سرشتا زره انتظار کوما چونکی زه وکیل هم نیویشم زما شپغو کی سونه دی ټول ل مخبل وکیلان نیولې دی دل هم خپل نیویشم خو چونکی خبره تاسو کړی دا ام تاسو په وکیل یې کوما او زم انتظار کوما چې کلم تاسو ما ته روس تاسو د مرزه ټیم تاسو د مرزه او زب سپریم کورٹ او پاکستان کے حاضر ما داوہ ب جمع کو کہ ثابت میں دروانے نکڑا نو چ س جرمانہ پ ما کی دے س قسم سزا ما ل را کے او س قسم تاوان پ ما بانے کی دے ز عبید اللہ ورت پ سر ستر کو تیار ما او بالکل بے ایکسیپٹ کو ما طاہر خان تاسو خبر بدلوے تاسو گدی خبر د خپل سوچو کہ تاسو وای چ یرا ما 2018 نا سٹرگل کرے دا خلق زما ایرورا سٹرگل تاسو را څه خبره کړی دی د یوټیوب هم کړی دی ما قسم پخته که داس یوټیوب لیدلی چې هغه پکې په اسلام آباد کې بنگله هغه پکې اوټل هغه پکې روزګارونه هغه پکې ټریول ایجنسی د وائن سومره پیسې چې دی هغه تاسو نشه ګټه ریټیم کې تاسو اس قسم ویوز نشته د دین علاوه تاسو مخکې دا خبره کوي چې یره دا خو زما نوم دی او ما سره نور خلق پکې شراک یعنی پیمنٹ بلکس استعمالی او نون پیسا ما استعمالی گا دے ٹیم کے ویچے را زما اساسی نو ستاس خبر پا ٹیم پا ٹیم بانی بدلی گی نو بہر حال دیر خبری دی زما اکاونٹ دا نظیر اکاونٹ نن خم بلوک دی دا زیاد دا پیمنٹ دا وجه گنی تیرہ کی زخوزا اقرار کو من نظیر دی تیرہ کی کلیمہ چلی نظیر اکاونٹ الراجی نن هم بلوک نه دی او چې بلوک دی نو په څه بلوک دی د پیمنټ د وجې چې دومره پیمنټ د کوم ځای نه راغی لہذا دا دروغ پرې دی عوامو ته م ویم چې لږ د سوچ او د عقل نه کار واخلی هسې بېسه کنزل کله مه کوی یوټیوبرانو ته م ویم چې په یو کیلو دمپوخ باندې مه خرڅېږئ خپل ایمان مه خرڅوئ حقایق ووایئ زه ویم چې یو کس د سونی او د جواهرات کار کوي هغه هم په دې دومره کم وخت کې دومره های ګروت نشو کولی هغه یو روپۍ یاده کړې ده زه به په پاکستاني کروڑو
او د سعودي لکونه ریال ما ثابت نکړل زه هر قسمه سزا ته تیار دې سره سره قدرمنو عزتمنو دا زه صرف او صرف د جنید خان ریلیټډ خبره کوم د دین مخکې څه شوي دي بیا ورپسې شوي دي د دین علاوه هم ډېرې ویډیوګانې په منظر عام راغلي دي خلکو ما سره رابطې کړې دي خو د جنید خان ډېر وایرل او زه بار بار دا خبره کوم ګوره دا انلیمیټډ پی سي دي د دې څه ګني سوال دا دی په دې بې شکه نذیر خان هم زه په ما باندې تنقید وکړي بل دې رابانو کې قربان دې رابانو کې چې د نذیر خان اکاونټ استعمال شو په پرنټ باندې راغی د هغې نه پس نذیر خان ولې سیټ ته شو نذیر خان د طاهر خان نه کله چې پاکستان ته راتښتي نو تپوس ته کوي چې طاهر خانه تاسو خو ځای ما خو دلته کې پرېږدی خو دا پیسې څومره راټولې شو زه خو ستاسو په سپته پی نه شوم هغه ورته وایي چې پلانکي سره پیسې دي بیا به هغه سره حساب کتاب کو یعنی چې کم هغه په پرنټ کسو او څومره محنت هغه کړو هغه ته مکمل زیرو شو سکیپ شو ولې چې هغه ایماندار وو د دې نه علاوه نور هم ډېرې خبرې دي خو چونکې تاسو وایئ چې په ویډیو کې نه په سپریم کورټ او پاکستان کې نو انشاءالله انشاءالله ثابتوم به در باندې او کو اتخت دی دی نو ستا په دواړو اوټلو به سټی رالمه او بیا به زه ستا خلاف قانوني کاروایي کوم لهذا خپل خبرې باندې قایم اوسه ستاسو نمبر ما سره شو زما تاسو سره شو زه ستاسو د وخت مطابق د ټیم مطابق انتظار کوم خپل دعاګانو کې میاد ساتي کمنټس په ښه انداز کې کوي د چا زړه چې دی ازار کوي ما یو پازیټیو کمنټس کوي که تنقیدم کوي د اخلاقو په دایره کې کوي د دې نه علاوه قدرمنو هر کس په ماته وی چې طاهر خان خلاف خو تاسو ثبوت جوړ نه کړه څه ویډیو خو جوړه نه کړه سمرامخې ته نه کړل چونکې بیا دوی ووایي چې زه جنید خان ته خپل هر څه واپس کوم دا اوټلم د جنید خان دی دا هر څه د جنید خان دی ما لږ شان ټایم راکړه په طریقه باندې چونکې هغه بیا د خپلې خبرې نه روستو شو یو قسمه موږ له دوکه راکړه دې نه علاوه چې دی کم خلک د هغه سپورټ کوي د هغه دپاره کنځلې کوي رد بدې وایي د خلکو زړه ازاری نو هغوی ته زه وایم چې کنځلې مه کوي هغه ویډیو جوړه کړه او چیلنج یې کو ټول پښتانه یې چیلنج کړل چې ټولو پښتنو ته وایم پنجابیان نه سندیان نه بل قوم نه صرف پښتانه چونکې موږ بدقسمت هغه پښتانه یو چې دی موږ اسمان ته رسولی دی ټول پښتانه یې چیلنج کړل زه ولی جواب ورکوم قانوني طور باندې په اخلاقو کې مې جواب ورکو چې زه بالکل تیار یم چې کلم وای د کنځلو د ردو بدو بجای زما دا ویډیو ورته ورسوي زه به انتظار کوم.